وي د کمی خزینه چې خاون خفشي په دې باندې په اسمان کې فرشتي لعنت وي الله تبارک وتعالى په لعنت وي او الناس اجمعين او تمام خلق په لعنت وي د کمی خزینه چې خاون خفوي او چې د کمی خزینه خاون رضا لري د کمی خزینه خاون رضا دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وي د دې خزې د پاره په اوبو کې میان په سړو کې میګیان په هوا کې مارغان او په اسمان کې فرشتي د دغې خزې د پاره د معفرت دعاګانې غواړي د کمی خزې نه چې څوک رضاوي خاون رضاوي او حدیث مبارک کې راځي وایي کومه خزه چې مړه شوه او خاوند ترېنه رضا وو الله تبارک وتعالی ورته فرمایي زه جنت ته داخله شم زه جنت ته داخله شم حدیث مبارک کې راځي که نه أيما امرأة إذا صلت خمسها وصامت شعرها وأطاعت بعلها وحفظت فرجها فلتدخل من أي أبواب الجنة شاءت أو كما قال عليه الصلاة والسلام نبي عليه الصلاة والسلام فرماي ويكم يخزي جدا سلور كاركول سكارا إذا صلت خمسها بنز وقت منزكو كم يخزي بنز وقت منزكو وصامت شعرها أو درمزان المبارك روجينيوي او اطاعت بعلها د خپل خاون تابعدار وا وحفظت فرجها او د خپل شرمګاه حفاظت کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای دا سلو خبر چې کمی خزه کې موجوده سو خبري د منص پابندی د رمضان مبارک د روزو پابندی د خاون تابعداري او بل د خپل شرمګاه حفاظت دا سلور خبر چې په کمی خزه کې موجود وي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وي چې کله دا مړ شي کنه الله تبارک وتعالى به ورته فرمایي فلتدخل من اي ابواب الجنه شاءت د جنت په دروازو کې چې کوم دروازه خو خدای پاغي دن نشه